بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ توبہ آیت نمبر 111 ان اللہ اشترا بے شک اللہ اغستلی دی من المؤمنین دا مومناننا انفسهم دا دی زانونا و اموالهم او دا دی مالونا بے ان لهم زکچ دیلا الجنہ جنت دے. یعنی بے شک اللہ تعالیٰ د مومنان و زانونا او د دی مال دولت پدے بدلہ کے پبیا اغست لدے چی دی تبا جنت ملاوی گی. اس تفہیم القرآن کے مولانا سے لکھ لی چی یو خدا را چی انسان سردا حق نشتا چی دی خپل زان یا خپل مال پبیا ور کی زکه چې دا جان او دا مال د ده دینا نو خو دا جان د دې انسان خپل دی او نه دا مال د دې انسان خپل دی نه دی به خرسی څنګه. او دویمه خبره د دې انسان دا مال او دا جان چې کوم دی دا داسې نه دی چې الله تعالی به په بیه والي دا خو دی د الله نه په بیه سره والي. نو د دې آیات مطلب دا دی چې د انسان جان او مال دا د الله دی خو په دې جان او په مال په استعمال کې د دې د استعمال لپاره د اختیار او د ارادې ضرورت دی. دغه اختیار او اراده کې الله تعالی انسان آزاد پریښی دی. یعنی د دې مال او جان چې دا په حقیقت کې د الله دی خو د دې په استعمال کې الله دې انسان ته اختیار ورکړی دی دی آزاد کړی دی چې دا ته څنګه استعمالی. اوس د استعمال دا اختیار او اراده نه ده د دې په بدله الله تعالی انسان ته جنت ورکړی دی. یعنې که چیرې ته دا مال او جان د الله تعالی په مرضی کې استعمال کړي نو دا ستا د اختیار هغه بیه شوه او د دې بیې بدله چې کوم دی دا جنت شو. نو کوم انسان هم چې دا مال او جان چې دا د الله تعالی امانت دی دی که خیانت نه کی او د الله تعالی د مرضی مطابق دا چلی خپل مرضی به کې نه کی نو دا مؤمن دی او دې مؤمن ته به د دې بیې په بدله کې جنت ملاویږي. خو دا به ورته دنیا کې نه ملاویږي دا به ورته د دې دنیا نه پس ملاویږي. او وجه دا ده چې د ده دا ټول عمر امتحان دی چې دې د خپل مال او جان څنګه استعمالی. او که چیرې یو انسان د خپل مال او جان دی دا امانت د الله تعالی د مرضی مطابق نه استعمالی دی کې خیانت کی دا بیا بیا ختم شوه دی کافر دی او در پار جنت دا نشته. یقاتلونا دوی جنگ کوي فی سبیل الله د الله په لار کې. دا مؤمنان هغه خلق دی چې دی د الله په لار کې جهاد کی قتال فی سبیل الله کی. فیقتلونا پس دی وجنی و یقتلونا او دی وجل شي نو کله دشمن دی وجي او کله چې کوم دی دشمن دی وجي. یعنی په خپله هم قتلیږي بنو خلق هم قتلوي. وعدا وعده ده علیه د الله تعالی په ذمه دا جنت ورکول چې کوم دي د مال او جان په بدله دا وعده د الله په ذمه ده. حقا ریحتونی ده فی التورات په تورات کې ول انجیل په انجیل کې ول قرآن او په قرآن کې. نو قرآن کې خدا وعده مونږ وینو او تورات او انجیل په خپل حقیقي صورت کې موجود نه دي نه موږ ته پته نشته. البته دا اوسنۍ نسخې کوم سړی داسې په تحقیق سره وګوري نو هم دا وعدې به پکې راووځي. تفهیم القرآن کې البته دې طرف ته اشاره کړې ده چې دا خبرې په انجیل وغیرہ کې دا شته. بهرحال ومن او څوک دی او فازیات پوره کوونکې بعهده خپل وعده من الله د الله نه
او دا الله تعالی نه زیات خپل قول پوره کوون کې به نور څوک کې دی بشک فستب شروع پستاسو خوشاله ووسه نه د دین زیاته خوشحالي صدا چې مال اوم د الله دی جان اوم د الله دی صرف تاته اختیار درکو د دې په تصرف کې تاله اختیار درکو او دغه اختیار په بدله کې صرف تاله جنت درکی کینی الله ته ضرورت دی فستب شروع پستاسو خوشاله ووسه بی بیعکم پخپلا هغه سودا هغه بیا الذی کما چې بایعتم به تاسو وکړه الله سره وذالک او هم دادا هو الفوز العظیم ډیر لویه کامیابی الله دې موږ ته نصیب کړي. نو د دې آیات نشاته د غزوه تبوک هغه مختلف قسم خلق الله وستایل چې بعضې خالص مؤمنانو سو فیصد ایمان او چې نبی علیہ السلام سر تبوک کې ووتل. د بعضې کسانو ایمان لږ کمزور و، نه هغې د خپل مال او د جان د حفاظت دپاره یا د هغې د رکوالۍ دپاره یا د فصل دپاره هغې لږ کمزوري وخوله او څه پکې منافق و، نو هغې هم چې کوم دی مال او جان بچ کولو دپاره دا چل وکړو. نو الله وی چې ما خو د مؤمن مال او جان په بیه اغسته دی، ده ته به جنت میلاویږي، نو چې آینده لپاره دا کمزوري تاسو ونه کوئ. بیا الله د مؤمنانو صفات بیانی. نو لومبی صفات یې بیانی التائبون، دا مؤمنان هغه خلق دي التائبون چې دی توبه کوونکي دي. تفسیر قرآن کې مولانا صاحب لیکلي دي چې د تائب معنی ده بار بار پلټنے والا، بیا بیا الله تعالی ته رجوع کوونکي، بیا بیا الله تعالی ته خپل ځان ملامت کوونکي چې موږ ګناه وشوه. نو الله تعالی دی آیات کې په 112 نمبر آیات کې د مؤمن لومبی صفت د توبې بیان کو، ځکه ویده انسان په شعور کې دا خبره خو دته احساس کیږي چې دا مال او دا جان دا چې کوم دی د الله دی زمانه ری، خو دا عقل ورته بار بار وی چې نه دا خو ستا دی. نو دغه بیه چې کوم د الله سره کړی د مال او د جان په بدله کې د جنت، نه کله کله دې کې غفلت اختیار کی، نه چې غفلت پکې اختیار کی، نو د دغه غفلتو ختمولو دپاره د دغې تلافۍ دپاره دې الله ته تائب شي چې الله ما معاف کړي، زما دا کمزوري معاف کړي. او دا غفلت د دنه بار بار کیږي، نو ځکه چې کوم دی لومبی صفت الله وی بیان کو التائبون. ګوره الله دا نه دی فرمایلی چې دا غفلت په بده کوي، نه، مؤمن دا کمزوري خولی نشي، دا الله نه وایي، بلکې د دې تائب مطلب دا دی چې د مؤمن نه غلطۍ کیدی شي او دې به الله ته بار بار رجوع کړي. العابدون عبادت کوونکي دي، الحامدون حمد و ثنا کوونکي دي، السائحون روجه نیسونکي دي. خو تفهیم القرآن کې مولانا صاحب فرمایي چې سیاحت کوونکي دي، د الله تعالی د دین د اوچتولو دپاره په ځمکه کې ګرځېدونکي دي. د څه دپاره؟ د جهاد دپاره، د حلال رزق ګټلو دپاره، د دعوت تبلیغ دپاره، د دې لپاره دا سیاحت کوونکي دي. الراکعون رکوع کوونکي دي، الساجدون سجده کوونکي دي، الامرون حکم کوونکي دي بالمعروف د نیک کار، والناهون او منی کوونکي دي عن المنکر د بد کارنا، والحافظون او حفاظت کوونکي دي لحدود الله د الله تعالی د حدودو، الله تعالی د احکام او د حدود حفاظت کوونکي دي. د هر حکم د پاره یو حد دی، دی د خپل حد نه چې کم دی تیروزینا. وبشر المؤمنین او زیر ورکړه مؤمنانو ته، مسلمانانو ته دا زیر ورکړه الله تعالی.